نن به موږ زده کړو چې څنګه د روژې په مبارکه میاشت کې په انګلیش ژبه باندې اغېزمنې خبرې وکړو. لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ د روژې مبارکه میاشت را روانه ده. که غواړئ چې داسې الفاظ او جملې زده کړئ چې په روژه کې خلکو او دوستانو سره په انګلیش ژبه باندې روانې خبرې وکړئ، نو دا ویډیو ستا لپاره ده. Ramadan is not just a month, it's a season of mercy, forgiveness and spiritual transformation. During these beautiful months, our routines change, our hearts soften, and our connection with Allah becomes stronger. Hey, are you fasting today? Salam. Tanan roja. I am fasting today. Zanan roja. How long until iftar? روژه ماته ته څومره وخت پاتې ده؟ دا پوښتنه به موږ ډېر کله چا نه کوو، ځکه موږ به چا ته وایو چې روژه ماته ته څومره وخت پاتې ده. How long until iftar? روژه ماته ته څومره وخت پاتې ده؟ Just a few minutes left. Can't wait. یوازې څو دقیقې پاتې دي، انتظار نشم کولی. Just a few minutes left. Can't wait. یوازې څو دقیقې پاتې دي، زه انتظار نشم کولی، یعنې انتظار نشم کولی. How is your fast going? ستا روژه څنګه روانه ده؟ یعنې دا پوښتنه به هم موږ په روژه کې خلکو نه کوو، هغوی نه به حال پوښتنه کوو چې ستا روژه څنګه روانه ده. How is your fast going? ستاسې روژه څنګه روانه ده؟ Feeling a bit hungry but it's worth it. لږ لوږه ده خو ارزښت لري، یعنې په روژه کې ثواب وي که نه، نو لوږه ده بیا وایي چې زه وږی یم، لږ لوږه لرم خو ارزښت لري. Let's break the fast together. راځئ روژه یو ځای ماته کړو. موږ خپل فیملی یا ملګرو ته دا وایو که نه چې راځئ روژه یو ځای ماته کړو. Let's break the fast together. راځئ روژه یو ځای ماته کړو. It's almost time to break the fast. نږدې ده چې روژه ماته کړو، یعنې ډېر کم وخت پاتې ده چې روژه ماته کړو. It's almost time to break the fast. نږدې ده چې روژه ماته کړو. What did you make for iftar? د افطار لپاره دې څه تیار کړي دي؟ افطار عموما روژه ماتي ته ویل کېږي که نه، نو کله چې تاسو چا نه تپوس کوئ که نه چې روژه ماتي ته دې څه تیار کړي دي، سمپل ورته دا وایي What did you make for iftar? د افطار لپاره دې څه تیار کړي دي. Please pass me the dates. مهرباني وکړه خرما راکړه. dates ویل کېږي خرما ته، یعنې ماته یو څه خرما راکړه. Please pass me the dates. مهرباني وکړه ماته خرما راکړه. یو ډېره جادویي جمله. Counting minutes to iftar. د افطار لپاره شیبې شمارم، یعنې دا ډېره عامه جمله هم ده که نه، کله چې موږ وایو چې افطار ته ډېر زیات کم وخت پاتې ده او زه منتظر یم، یعنې شیبې شمارم. Counting minutes to iftar. د افطار لپاره، د روژه ماتي لپاره شیبې شمارم. Iftar time. د افطار وخت شو، یعنې د افطار وخت دی. Iftar time. د افطار وخت شو. Breaking the fast with dates. روژه د خرماو سره ماتوه، یعنې د خرماو سره ماتول روژه ډېر زیات ثواب لري که نه. dates ویل کېږي خرما ته. Breaking the fast with dates. روژه د خرما سره ماتوه. Can't wait for sunset. د لمر لوېدو ته انتظار نشم کولی، یعنې ډېر زیات خلک وي که نه چې هغه لوږه وي یا بل څه داسې ګنګس وي که نه، مضطرب وي، بیا وایي چېرې زه خو د لمر لوېدو ته انتظار نشم کولی. Can't wait for sunset. د لمر لوېدو ته انتظار نشم کولی. I am going to mosque for tarawih. زه د تراویح لپاره جومات ته ځم. تراویح یعنې زه روان یم جومات ته تر څو د تراویح لمونځ وکړم. I am going to the mosque for tarawih. زه د تراویح لپاره جومات ته ځم. May Allah accept our fasting. الله دې زموږ روژه قبوله کړي. یعنې موږ چا ته وایو که نه، موږ دا عموما ده که نه چې الله دې زموږ روژه قبوله کړي، ځکه چې موږ زحمت هم باسو او بیا قبول هم نه شي که نه. May Allah accept our fasting. الله دې زموږ روژه قبوله کړي. We wake up early for سحار. سحاره یعنې موږ د سحر لپاره، یعنې پشمیني، دا عموما پشنیمي ته وایي که نه، سحار. موږ د سحر لپاره ژر پاڅېږو، یعنې ډېر وختي پاڅېږو. I am not fasting today. زه نن روژه نه یم، یعنې زه نن روژه نه یم، ما روژه نه ده نیولې، شاید بیمار وي یا بله څه وجه وي که نه، دا جمله ورته وایه. What's your favorite part of Ramadan? ستا د خوښې برخه کومه ده؟ دا جمله هم موږ چا ته ویلی شو که نه، هغه نه تپوس کړو سمپل چې ستا د خوښې برخه د روژه کې کومه یوه ده، داسې ورته وایي. What's your favorite fast of Tarawih? Oh, sorry.
What's your favorite part of Ramadan? ستا د خوښې برخه کومه ده؟ Breaking my fast with family. That moment feels special every single day. له کورنۍ سره افطار کول هغه شیبه هره ورځ ځانګړې وي. یعنې د کورنۍ سره افطار کول زما لپاره ځانګړی وي. Surviving the last hour before مغرب. د مغرب نه مخکې وروستی ساعت تېروم. څوک ته رینګ کوي که نه چې ته څه کوې ته ورته وایې که نه چې یاره زه د مغرب د لمر لوېدلو ته وایي د مغرب نه مخکې چې کوم یو ساعت وي که نه زه دا تېروم. Surviving the last hour before مغرب. د مغرب نه مخکې وروستی ساعت تېروم. We usually begin iftar with dates and water. موږ عموما افطار په خرما او اوبو سره پیلوو. دا خبره موږ هر چاته کوو که نه چې موږ د روژه ماتي پیل اوبو او خرما کوو. We usually begin iftar with dates and water. موږ عموما افطار په خرما او اوبو سره پیلوو. Iftar is ready. افطار روژه ماتی تیار ده. تاسو ډېر زیاته محنت کړی که نه روژه ماتی مو تیار کړی وي. بیا ملګرو فیملی ته وایي که نه چې یاره ما خو افطار تیار کړی دی او افطار ready دی. Iftar is ready. افطار تیار ده. Can I join you for iftar? کولی شم تاسو سره افطار وکړم. کولی شم تاسو سره روژه ماته کړم. یعنې دا هم موږ استعمالولی شو هغه وخت چې ستاسو خوښه وي او دا تپوس چانه کوي که نه په پښتو کې چې کولی شم تاسو سره افطار یا روژه ماتی وکړم. سمپل ورته دا ووایه. Can I join you for iftar? کولی شم له تاسو سره افطار وکړم. I prepare something special for iftar. ما د افطار لپاره ځانګړي خواړه تیار کړي دي. یعنې تاسو چاته یو جادویي خبره کوئ نو زیری ورکوئ که نه چې ما خو د افطار لپاره ډېر سپیشل یو څیز تیار کړی دی. I prepare something special for iftar. ما د افطار لپاره ځانګړي خواړه تیار کړي دي. Sharing food with neighbor is a beautiful tradition. له ګاونډیانو سره خواړه شریکول یو ښکلی دود دی. دا یو ښکلی رواج دی که نه. له ګاونډیانو سره باید موږ خواړه شیر کړو. هر څه چې موږ پخ کړي وي دا نه ده چې موږ د هغوی نه هغوی زموږ نه ښه څیز غواړي خو مطلب چې موږ څه خورو هغوی هم خوري. موږ باید د ګاونډیانو سره خواړه شیر کړو. Sharing food with neighbor is a beautiful tradition. له ګاونډیانو سره خواړه شریکول یو ښکلی دود ده. Do you usually pray تراویح؟ ته عموما تراویح لمونځ کوئ؟ زه خو فکر کوم چې تراویح لږ څه ګران کار دی که نه خو ډېر زیات ثواب دی پکې او دا خبره موږ چاته کوو که نه چې څوک تراویح کوي او تراویح باید وکړي ځکه د روژې سره یو پارټ دی یو اهم کار دی. Do you usually pray تراویح؟ تاسو عموما تراویح لمونځ کوئ یعنې تاسو د تراویح لمونځ کوئ. What did you break your fast? روژه دې ولې ماته کړه؟ تاسو یو څوک وینئ که نه چې هغه داسې کار کوي که نه چې یعنې خواړه وخوري او اوبه وڅښي تاسو بیا ورله تپوس کوئ چې یاره ته خو روژه ماته کړه یعنې روژه دې ولې ماته کړه. What did you break your fast? روژه دې ولې ماته کړه. امید کوم چې دا ویډیو به مو خوښ شوي وي. روژه ډېره د برکتونو میاشت ده نو ما غوښتل چې داسې یو څه راوړم چې تاسو په روژه کې په کار راشي. نو دا ویډیو مې تیاره کړې ده چې تاسو ورسره په روژه کې ښه ډاډه انګلیش هر چا سره ویلی شي. که ستاسو ورور وي ملګری وي د بهر کنټري چې څوک وي تاسو ورته په کمنټ باکس کې هر رقم دا جملې استعمالولی شئ او هغوی هم حیران چې تاسو د انګلیش چېرته زده کړی لکه څرنګه چې تاسو پته ده روژه کې هر څه په ډبل وي نو موږ ته پکار ده چې یو بل سره لاس اخلاص وکړو. ګاونډ کې چې زموږ کوم ضعیف خلک وي هغوی سره خپل خواړه شیر کړو هغوی سره امداد وکړو تر خپله وسه پورې. ما ته اجازت راکوي په پاک الله مو سپارم. ما هم دعاګانې وکوئ خپل ځان ته او فیملی ته مو هم دعاګانې وکړئ. الله مو کامیاب کړه. ښه وخت. ټیک کیر. See you inshallah another video, another topic, another lesson. Goodbye.